بسم الله الرحمن الرحیم. ما محترم مسلمانانو، دغه د رمضان میاشت د برکتونو او رحمتونو والا میاشت ده. په دې میاشت کې الله خپل بندګانو باندې خاص رحمتونه نازلوي. د دې میاشتې اولنی لس ورځې دا د رحمت والا ورځې دي، او ورپسې لس ورځې دا د مغفرت او د بخشش والا ورځې دي، او آخرینی لس ورځې دا د جهنم نه د ازادېدلو او د نجات والا ورځې. دغه میاشتې ته الله دا ویلي دي چې دغه میاشت چې کومه دی او د دې میاشتې دغه روژه چې کومه دی دا د ما والا دی، او د بنده ته به د دې بدله هم زه ورکوم. دوی ورځې مخکې تاسو ته ما حقوق العبادو باندې یو بیان کړی، چې هغه کې ما دا ویلي وو چې که چېرته یو انسان باندې د بل انسان حق پاتې وي، نو هغه به مظلوم ته په بدلې کې بیا خپلې نیکي ورکوي، حقدار ته به بدلې کې خپلې نیکي ورکوي، ځکه چې هغې دنیا کې بلې څه هغه شی وي نه چې هغه ادا شي. بدله به یې په شي ادا کېږي چې دغه کس به خپلې نیکي ورکوي، حتی چې دې څخه نیکي ټولې ختمې شي. خو زما محترمو دغه کوم حدیث دی چې الله جل جلاله والا فرمان دی، حدیث قدسي دی، الصوم لي وانا اجزي به، چې دغه روژه ما والا دی او زه به د دې والا بدله ورکوم. نو دې په حدیث تفصیل کې علماو لیکلي دي چې قیامت په ورځې به هر ظالم نه مظلوم ته حق میلاویږي، د نیکیو په صورت کې نیکي ورنه اخیستل کېږي. خو زما محترمو دغه رمضان د روژه چې کومه دی، دغه روژې چې کومې نیکي دي دا به دې څخه باقي پاتې کېږي، دا به ونه نشي اخیستلی، دا به دې دپاره ذخیره وي. هره نیکي به ورنه اخیستلی کېږي په بدلې کې، ځکه چې دې ظلم کړی، خلکو حقونه یې خوړلي. خو د رمضان د روژې نیکي به دې سره ذخیره پاتې وي، دا به ونه اخیستلی کېږي، ځکه چې دغه روژه الله یې چې د ما دی د دې بدله به ورته ورکوي. د روژې میاشتې کې الله دا غواړي چې دا بنده د الله والا جوړ شي. الله دا غواړي چې دې بنده کومې ما سره کوم تعلق ختم شوی و د مخکېنیو 11 میاشتو کې، ما سره کومه رشته ختمه شوې وه، ما سره کومه رابطه ماته شوې وه، الله دا غواړي چې دغه ماته رشته، دا ختم تعلق، دا ختمه شوې رابطه دا بنده الله سره دوباره قایم کړي. د روژې مقصد دا دی. نو دې د وجې نه بهترین یو بنیادي شی او ضروري شی هر مسلمان دپاره دا دی چې د مبارکې بختورې میاشتې کې خپل زړونه صفا کړي. چا په زړه کې بغض پروت وي، کینه پرته وي، نفرت پروت وي، د دې میاشتې کوم رحمتونه نازلېږي، هغه برکتونه به هغه انسان ته به الله ورکوي. دې د وجې نه حدیث شریف کې راځي چې د رمضان په دې شپو کې به د ټولو خلکو بخشش کېږي، خو دوه کسان داسې دي چې د هغو بخشش به نه کېږي، هغه خلک دي چې هغو په زړه کې یو بل ته بغض پروت وي، کینه پرته وي. تعلق جوړېږي هلې چې کله تا زړه صفا وي. نو کوشش دا کوو چې دې میاشتې کې خپل هغه خلک چې چا نه تاسو خفا یو، هغه الله لپاره وکړو، معاف یې کړو، هغو ګناهونه معاف کړو، هغو غلطیانې خطاوانې معاف کړو، او صفا زړه سره عبادت شروع کړو. انشاءالله الله به موږ تاسو باندې رحم کوي. دوې درې ضروري مسلې دي. روژه نه نیستل چا دپاره جایز دي، یعنې څوک داسې خلک دي چې هغه که روژه نه نیسي خیر، دا مسله ضروري ده. اولنی هغه سړی چې هغه په سفر باندې وي، یعنې مقصد دا سفر چې شي کولی شي چې هغه کور نه کله ووځي، دې نیت باندې ووځي چې زه کوم ځای ته روان یم، هغه ځای چې کوم دی اوه.25 کیلومتره دی یا 48 میله ځای دی، دوره ځای تللو ته په نیت باندې روان شي.
دغه مسافر دی. خبرې باندې پوه شو؟ دغه سړی که روژه نه نیسي خیر، خو دې کې یو شرط دی چې دا سړی به روژه نه نیسي هغه ټایم کې چې کوم ټایم کې روژه ماتي ټایم کې هم دی په سفر باندې. که دې ماتې سفر شروع کړ او روژه یې وه، روژې ماتول ورته جایز نه دي. د خبرې نقطې به ځان پرېږدو. روژې ماتول نه دي جایز ورته. روژه به اول نه نیسي، یعنې پرشني ټایم کې ته په سفر باندې وتلی یې، که روژه نه نیسي خیر دی. خو که تکلیف درته نه وه نو څه به سهولتونه دي. که تکلیف درته نه وه روژه بیا ونیسه، په دې کې ثواب زیات دی. خو که روژه دې ونه نیسته اجازت به درته شته دی، روژې نه بعد بیا د هغې روژې والا قضا راګرځول دا لازم دی. دویمه مسله، هغه بیمار چې د هغه جوړولو امید نشته، جوړېدلو امید یې نشته، یا هغه داسې بیمار دی چې روژې نیستلو سره هغه بیماری زیاتېږي، یا هغه داسې بیمار دی چې روژې نیستلو سره د هغه یو اندام یا یو ځای خرابېږي، مثلا ګوته ور بد کېږي، سترګې خرابېږي، سونګی خرابېږي، یو اندام یې ضایع کېږي، خطره وي ورته، او ډاکټر ورته ویلو چې ته چې کله روژه نیسې نو ته نقصان میلاویږي. بلازم دا مختصره مسله ما بیان کړې وه. نو داسې سړی که روژه نه نیسي خیر دی. خو که د جوړېدلو بلکل امکان یې نشته، هغه سړی به بیا فدیه ادا کوي، صدقه فطر